زمانم डॉक्टर आमिर खान से द ग्रैंड एलायंस सूबाई चेयरमैन मां जमंगा मूसा कलीम से पेट्रोल इन चीफ रविदास शाह ला जमंगा सूबाई सदर पदे मुका मंगा बसवात सैदू मेडिकल कॉलेज के मौजूद हूँ और मंगा द दे जिले द ग्रैंड एलायंस की तरफ में जनरल बॉडी रामुफ्त दा दे जनरल बॉडी बुनियादी मकसद चकम दे द गवर्नमेंट चकम प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी दा आगा मंगा मुकम्मल तौर मुस्तरद को जमंग चे द आगे सरा नूर कम डिमांड दी आगे द पार मंग रागली पदे की द प्राइवेटाइजेशन हवाले सरा हुकूमत यो नवे बिल रावले हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट बिल चे आगा द रवान दवर और द मौजूदा दवर द सरकारी मुलाजिमीनों चे बागे के क्लास 4 पैरामेडिक्स नर्सिंग स्टाफ एपका और टीचिंग स्टाफ और जमंगा चिकम जिदेन और डॉक्टरांस दी دا د اغي خلاف ته او هغه داسې خلاف ته چې دوی څنګه میډیکل ټیچینګ انسټیټیوشن جوړ کړی دی داسې دوی دا یو بل راوستی دی چې هر ضلع هر تحصیل دا به چې دی نو مکمل طور پرایویټایز شي او په دې کې بعد مریضانو او د هیلث ملازمینو سره یو پرایویټ سیستم شروع شي پرایویټ سیستم به دی چې کوم هم هیلث ملازمینی دا غي به سپورټ پنشن نی په کانټریکټ باندې وي چې کوم هم بورډ اف گورنرز نفاذ کی نو هغه بورډ اف گورنرز چې کوم دی به مکمل سیاسي خلکی د دین علاوه چې کوم کرپشن په میډیکل ټیچینګ انسټیټیوشن کې وشو د عمران خان چې کوم کزن دی د نوشیروان برکی زیر سایه هغه خلاف مونږ راوتی یو زمونږه چې د پیرامیډکس وونو کومه مسلې دي زمونږ د نرسنګ سټوډنټانو زمونږ د نرسنګ کومه مسلې دي زمونږ د کلاس 4 سټاف چې کوم پروفیشنل الاونس هیلث پروفیشنل الاونس بند کړی شوی دی زمونږ دا مسلې دي په دې باندې دا زمونږ لومبنۍ جنرال باډي دا او حکومت ته د دې پلیټ فارم نه د خپل مشرانو د خپل کابینټ او د سواد کابینټ په موجودګۍ کې مونږ دا پیغام ورکو چې حکومت ته دا بل واپس والی زمونږ د ډاکټرانو پیرامیډکس نرسنګ کلاس 4 دا مسلې دا بنیادی مطالبات ته زر تر زر حل کړي شي که حکومت په دې باندې عمل وکړو نو تاسو ته پرونه یو مثال پروت دی چې کم زمونږه اساتذه دي چې اغي لاړو بنګاله تا زمونږ با ډیر کم ټایم دی زمونږ سره مونږ با یو سو جنرال باډیز نور کو ان شاء الله تعالی حکومت زمونږ خبرونه مولا نو بیا با زمونږ پړاو چې دی نو یا با د صوبایي سملې مخې ته او یا به چې دی نو د عمران خان کور مخې ته بنګاله کې وي او د دینه پس هم که دوی داسې څوک نو مونږ به په دې مجبوره کیږو چې مونږ د هیلث نظام مکمل مفلوج کړو دا پرایویټایزیشن دا مونږ نه منو که په دې باندې یو سړی زمونږ سره هر څومره سخت وي که په دې یو سړی زمونږ د ګریډ هیلث الاینس مشران جیل ته اچي که په مونږ تشدد کی که زمونږ ټرمینیشن کیږي خو ان شاء الله تعالی دا زمونږ د مشرانو ثابته کړې ده او دا مونږ ټولو ثابته کړې ده چې مونږ به د خپل مقصد نه دی په هر څومره پرشر نشي واپس کولی मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर मूसा कलीम है और मैं ग्रैंड हेल्थ अलायंस का पेट्रोन इन चीफ हूँ। जैसे कि आमिर ताज भी हमारे चेयरमैन साहब ने कहा है कि हमें मजबूर ना करें कि हम उस हद तक आ जाएं कि हम बनिकाला के घेराव करें और रोड पर निकले आवाम को तकलीफ हो। ये कतन हमारा मकसद नहीं है कि हम आवाम को तकलीफ दें। प्राइवेटाइजेशन की मैंने बात कर दी है, मेरा सिर्फ ये कहना है कि इस प्राइवेटाइजेशन से आवाम को कितना नुकसान हो। आवाम है तो हम डॉक्टर हैं, पैरामेडिक्स हैं, नर्सेज हैं, बाकी सारा क्लिनिकल स्टाफ है। अगर आवाम नहीं है तो हम भी नहीं है। इस आवाम के टैक्सों के पैसों से लिए हुए जितने भी MTIs बने हैं, जितनी इरेगुलरिटीज़ हुई हैं और जितनी शहवान बल्कि के दौर में हुई हैं, आप रोज़ाना पढ़ रहे हैं अखबारों में कि 3.3 अरब का घपला हुआ है रीडिंग अस्पताल में। अभी 54 करोड़ रुपए का घपला हुआ है रीडिंग अस्पताल में। 71 लाख रुपए के ब्लैंक चेक्स इशू हुए हैं, सबके सामने मीडिया ने लिखा है बनू में। तो ये पैसा कहाँ जा रहा है? उन खतों में वहाँ से लिखा गया हुआ है कि ये BOG के मेम्बरों को अदायगी की जाए। और BOG के मेम्बर्स कहते हैं कि हम तो कुछ नहीं देते हैं, हम अमेरिका से ऐसे ही आते हैं।
तो इन सारे इरेगुलरिटीज़ के लिए हम निकले हैं। रीजनल हेल्थ जो बिल है इसके अगेंस्ट हम निकले हैं। इससे आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा, आवाम को नुकसान होगा। आप सबके पास इंश्योरेंस एक वक्त आएगा जब आपको कहा जाएगा कि अपनी इंश्योरेंस खुद अदा करो, और गरीब आवाम इंश्योरेंस के पैसे कहाँ से लाएंगे। आपके हर चीज़ जैसे MTI आप रीडिंग चले जाएँ तो आप CT स्कैन के पैसे देते हैं, MRI के पैसे देते हैं, हर टेस्ट के पैसे देते हैं। आप दाखिल हो जाए तो जब आप डिस्चार्ज होते हैं तो आपके हाथ में एक गरीब शख्स को एक बिल थमा दिया जाता है कि आपके इतने दिनों का यह खर्चा है। तो इस सबसे आवाम को नुकसान होगा। हम आवाम को नुकसान कभी नहीं चाहेंगे और ना ही हेल्थ एम्प्लॉइज़ का नुकसान चाहेंगे। तो इंशाअल्लाह जैसे कि चेयरमैन साहब ने कहा है, अमल ये होगा। हमारे पास वक्त कम है और इंशाअल्लाह ताला हम ये बिल तो कभी मंजूर होने नहीं देंगे और ना इम्प्लीमेंट होने देंगे। पैरामेडिकल स्टूडेंट्स वही सदर में څنګه چې زموږ د دوه مشرانو خبره وکړه داسې دا چې حکومت د دې لپاره چې هیلث ایجوکیشن او سکیورټي دا د حکومت ذمہ دارو کې راځي د ریاست او په دې باندې دوی د خلکو نه ټیکسونه اخلي، دا شی نه به خلکو ته فری ورکوي. دا درې واړه خبرې تاسو ګورئ چې تعلیم ټول پرایویټ شو، صحت ټول پرایویټ کو، د سکیورټي تاسو ته پته راغی باندې به خبره نه کوم، خبره نه ده نه روزګار نو د دې نه پس به لکه مطلب دا ټیکس زموږ نه پس شي اخلي. زه د وزیر اعلی صاحب نه دا مطالبه کوم چې که چېرې د MTI یا د پرایویټایزیشن ډېر ښه عمل و نو تاسو یې په صوبه کې ګورئ چې روزانه په دې هیلث ډپارټمنټ کې هړتالونه او روزانه هسپتالونه بندېږي او د مریضان او خلک خوارېږي. نو دا په اخره کې تاسو د حکومت دلته راوړو او دا دلته 4 کټګوري ډي هسپتالونه چې دي هغه یې ورکړل هغه ته آوټسورس یې کړل. د هغې کې به خلک راځي، سړی به راځي، دی به ورته هسپتال خالي کوي او خالي ځای ته به راځي بلډنګ ته، هغه به دلته دا چلي دا سرور هسپتال او دې کې سیدو ګروپ اف هاسپټل چې دی هغه هم MTI ته لاړل. د دې ځای خلک اینی ټایم چې د دې کو پروفیسر دی او هغه سینیټیشن سټاف دی او هغه کلاس 4 دی او کلرک دی او پیرامیډیک کلاس دی، دا ټول به اینی ټایم دی به ریویو کوي او دی به ډایرکټریټ ته یا به سیکریټریټ ته راځي. د دې وجه نه زه دا مطالبه کوم د حکومت نه چې دا کم بل دی راوړی دا واپس کول پکار دي او دې باندې چې څنګه زموږ مشران ووي دا لومبۍ جنرال باډي ده، موږ سره وخت هم کم دی، موږ په مطلب دی چې دې باندې اخري حد ته ځو او چې څه موږ سره کېږي ګوره جیل موږ خوړلی دی، وال ټکول موږ خوړلی دي، تنخواګانې زموږ بند شوي دي چې سره کوي حکومت د هغې خوښه ده، خو موږ به مطلب دی چې خپل موقف نه